بیا هم سړی مشه درنو لیدونکو پښتنې هم مطرح شوي کمشر قانون پر ځان باندې پلی کړی نو کشر به رومرو قانون پر ځان پلی کوي او کشر حضور هم بیا نه لري یعنی ملت سره قانون پلی شوی دی خای صاحب مهرباني د پښتنو ته ځواب ورکړي دي هم تر هدا پورې مهم دي دا ورور خو بيخي حق بجانب وي بول ځکه قانون د مشرانو پلاس کړي مشرانو یې اخلي که زورواکان یې اخلي چې په دولت کې دي څه بیرون د دولت دی نو که دوی په ځان باندې اول پلی کړي دا نه تنها قانوني خبره ده بلکې اسلامي خبره هم ده چې مشران باید خپل نمونه وي په خپل عمل کې د ښو کارونو د ښو کارونو عمل چې شو نمونه شو نو کشران د ژبې خبره کوي هغوی مني وای خپل دی همدغه کار کوي نو د پیغمبرانو همدغه دستور و چې اول به یې په ځان باندې یو شی پلی کوو بیا به پس دغه چې خپل امت ته ویل هغه به م ورسره من له دوه اتیا کلنه را په دې خوا مشرانو پر ځان باندې دا قانون پلی کړی ده یعنی چې زینم د زمانه کې واخلې چې زه مشرم نه یم خو سپینګي دی یم دې کې شک نشته یعنی هغه څه چې ځوانان وایي او ګیله مند دي د دوی ګیله حق دی چې باید موږ دوی ته داسې څه په عمل کې وښیو چې دوی ته واقعا هغه نه تنها د منلو وړ وي بلکې دوی په ډېره مینه په هغه باندې عمل وکړي خو د زموږ څخه هم دا البته کم بوتات شته دېکې شک نشته د چا نه زیات د چا نه کم خو صلاحیت او مسؤلیت دا متناسب دي هر څومره چې صلاحیت وي په هماغه اندازه باندې مسؤلیت هم شته مشران چې هر څومره د صلاحیت خاوندان یا ماونه زیات مسؤلیت لري خای صاحب ما مخکې یو پوښتنه مطرح کړه چې ګویا هر څوک د خپل د ګټې په نسبت باندې اساسي قانون تعریفوي یو ښه بیلګه ده د ولسي جرګې او د ټاکنو د خپلواک کمیسیون او د شکایتو کمیسیون په اړه چې اوس په وروستیو کې مسله راپورته شوې ده د ټاکنو کمیسیون وایي چې د ولسي جرګې حق او صلاحیت نه دی چې په وروستي تقنینی کال کې دوی په قانون کې تغییر راوړي خو دوی وایي چې نه بلکې زموږ حق ده او د واکونو په قانون کې مونږ کولای شو چې تعدیل راوړو هغوی د خپل په ګټه باندې تعریفوي دوی د خپل په ګټه باندې تعریفوي تاسو چې یو وخت د کمیسیون مشر وي او یا د کمیسیون او یا اساسي قانون بیا څه ډول تعریفوي دا مشکل اساسي قانون کې حل اساسي قانون کې واضح دا حکم شته چې په پنځم کال باندې دوه قاعده لري قانون چې یو حکومت نه ته یو محدودیت ورکړي چې هغه په بودیجی په رابطه تقنینی فرمان نشي دغه کوي چې دینه سوی استفاده وکړي او شورا په پنځم کال کې د اساسي قانون د انتخاباتو کې تعدیل نشي راوسته اما اوس راځو تعبیر ته د قانون نه تعبیر کیږي خو کله چې موږ د مثبت او منفي تعبیر مخانی سو باید یو څه موږ ولرو موږ نه یو مسوده جوړه کړې و چې خدای دې کې هغه مراحل زرتې شي چې ما ډیر کوشش وکړم دا زر خپل مراحل ته کې پاره کې دغه ټول موارد موږ دغه کړی و چې یو مرجع باید د صلاحیت ولري چې د اساسي قانون پر اساس باندې دوی نظر ورکړي او دوی د صلاحیت د تفسیر ولري او د توزیع ولري دا سره مرجع چې د صلاحیت ځانته قایلي به تګور په تلویزیونو کې مختلف تعبیرونه کوي خدا نقص په اختصاصي قانون کې دی چې کمیسیون د پاره جوړ شوی چې البته دا دغه قید راشي چې یو مرجع باید د صلاحیت ولري دا وسی ملي وسقه ده دا وای د هر چا د فکر او د هر چا د تعبیر نه نو اعتراض منم په دې رابطه باندې کم به تم منم یو اړیکه به حمله رو صدق یار صاحب موږ سره په لیکه کې مهرباني ګران سړی مشه و به خیر ډیر وخت په لیکه کې پاتې شوی لطف وکړئ سلام اکرام تاسو ته محترم هم چې د دې د ترام تقدیم اون چون د واقعي او شخصیتي ملي د افغانستان ده او هم که زمین که دا چون تو قام دی پانتون رئیس پتی شوائی دا او پا زمین که با قانون اساسی چون دی در طول وجود دی قانون جور شوائی دا در چون دا تیجه نما تو افهد سر افغانستان دیر ها خلق دا غدی او پا قام دا چون انتخاب بسیب شوائی دی پارلمان لخوانا سو دا زمانه دا سگرزل لشی در سوی او چا سوی او سو ورنه که سر دا بلخصوص زمین و سنی پارلمانو دا سر نکیگی در حالت که چی بسی وادان هستا بسید بو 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 دوا سوا شل و دوا سوا دیر سوی دوان که ورنه کیگی ولی او چوکی واقعا دی ملی شخص دا دی مملکت دی چه دا غسل که خولی خلق دی وطن که زر دیر کامیاب تا دی نایاب
یو قوت ده په دغه د خدای دې د ژوندۍ لري او د دولت نه دا غواړم چې دغه خلکو د ساته د قوانینو کې راځي مثال د محکمې مثال قضیو قضات چې د نور څنډې واقعن یو خپل مسلمان او د خې کورنۍ ده زده در سعادت و خوشبختی دیر ازیاد تمنی لکن صدقی صاحب ساس رو نظر مانی لکن قلی صاحب یاو بلا بیل کدی لزنگر و تعریفون یا زنگر و تعبیرون سخه یاو او راز پامده استودیو که خپراوان و از ما دو میلمانه و یاو دوار دیولیسی جرگی استازی و نو د لوی جرګې مسله به ویل شي ولسمشر حق لري چې لوی جرګه را وغوړي او بل ویل چې نه لري هغه ویل چې دغه اساسي قانون دغه ماده له مخې څنګه نه لري حق نو بل وکیل د خپل جیبه قانون را وسه ته باش کړي ول امی قانون اساسي ما چی میګه فکر نه کوي چې په ماته کې دومره توپیر شته کبیا هم هغه مسله ده چې هر څوک ځان ته تعبیر وسکه هغه مسله ده چې هر څوک یو تعبیر کوي دینه او بیا زما ولندیز ده چې یو واحد مرجع دی هغه د اساسي قانون خپلواک کمیسون دی خو دا کمیسون هم په دغه حالت باندې ځواب ګوی نه دی دا کمیسون باید د اساسي قانون په محکمه باندې تعدیل شي چې هغه څو چې لویه جرګه دایره نشي چې په مجموع کې په اساسي قانون باندې بیا فکر کېږي تعدیلېږي اولین فکر اولین تعدیل چې راځي باید په همدغه اساسي قانون په 155 ماده کې راشي دغه دا په یو محکمه باندې تبدیل شي هغه وخت به دا د قاطع صلاحیت خاوند به وي د اجرایي صلاحیت خاوند به وي او کوی به شي چې حکم کې او حکم واجب الاجرا دی بیا هیڅوک ترنه سرغړولی نه شي کولی اوس کمیسیون په داسې حد کې دی چې ما تاسو ته ویلی چې ښه کوه او بد مه کوه دا په افغانستان کې په دې شرایطو کې د هیڅ چا د پاره دا دغه نه دی چې ورته وایي ښه کوه او بد مه کوه د دغه مسلې لپاره چې په پارلمان کې را پیدا شوی د ټاکنو د کمیسیونونو په اړه تاسو تر ارجاع وشي تاسو ته مراجعه وشي ستاسو هغه تحلیل چې له اساسي قانون څخه اخلي او اساسي قانون هم په همدغه حکم کوي هغه منل شوی یا منل کیږي که څنګه البته په ډېرو مواردو کې تفسیر دپاره یو موضوع چې د زموږ دغه اختصاصي قانون هم ماده ده رئیس جمهور صلاحیت لري چې موږ ته موضوع حاله کې چې حاله کړي دي ډېر موضوعګانې موږ خپل تفسیري نظر ورکړی رسما مصواب او پارشیب کې زموږ شته او په دې کتابو کې موږ چې نشر کړي دي اټکل په هغو کې نشر شوي ولسی جرګي هم زموږ نه مشورې غوښتي مشورې بیرته تفسیري نظر ورکړی دی او مشرانو جرګي په همدې ترتیب باندې کمیسیون د انتخاباتو په همدې ترتیب زموږ نه دا غوښتي اما راځي بیرته چې څومره بیا عملي کېږي هغه بیا د هماغه مرجع پورې اړه لري ځکه موږ بیرته د دې صلاحیت بیا نه لرو چې موږ دا نظر درکړی اوس دا ولې تطبیقیږي نه او که نه تطبیقیږي دا مجازات متاسفانه چې هغه نو بیا ستاسو لومړنۍ خبره چې په ښکلې بڼه باندې یو اساسي قانون لري په الفاظو په لیکلو کې ډېر ښکلی ده او په سیمه کې هم نشته همدغه ډول کمیسیون هم ډېر ښکلی کمیسیون ورته لري اوس قوانین لري هر څه لري هغه مخې ته اشاره ورته وکړه چې حتی ځای نه و عملانه و پرسونل نه و ماشونه نه و اوس هر څه شته ټول ستونزه په عملی کېدو کې ده د عملی کېدو ستونزه څنګه حل کېدای شي قاضي صاحب هر څه به موږ ولرو خو آیا د عملی کېدو لپاره څه کوم شرایط پکار دي چې رښتیا هم عملی شي اوس د ترازو چې د قانون د حاکمیت لپاره کوم عناصر ډیر ضروري زه به پلان درته درته وایم خپل قانون باید ځوابګوی د جامع دی دویمه دا چې دا کنه ده مختاته ویل چې اساسي قانون او حتی فرعي قانون تر یو حد پورې چې مونږ رښتیا وایو هغه پلي کو ځواب ګوئیت ولې دا کمپیوټر لري په دې کې شک نشته بلې مجری ده چې وایي قیان دا هغه څوک چې هغه صلاحیت علمی او تخصصي تجربه د اجرا د قانون ولري همداسې صداقت او او خپل مين او محبت د مل سره ټول خبر بل په خپل مجری نه چې دا څوک مجری دی بیا سیاسي حمایت دی سیاسي حمایت به د اساسي د قانون د پلي کېدو نه وشي بیا تنویر د جامعه دی چې جامعه باید د آگاهی پیدا کړي
چې قانون زما د پاره څومره مفید دی او زه که خژوان غواړم د وسایلو ژوند غواړم هغه په قانون کې کېدای شي په موارد د قانون کې نشي کېدای. دغه په مختصر ډول دا ټول چې په یو جامعه کې هلته ډېر ښکلی قانون تطبیق کی او که دا پکې نه اوس مثلا دا کمیسیون ته تاسې ډېر ښه کسان راولي رښتیا هم استادان د پوهنتون خاصا د حقوقو شریعتو د پوهنځیو استادان ډېر با تجربه دا په دې کمیسیون کې وو او اوس هم شته. یو څه ناڅه بیرته چې خپل قانون خو ماته ویلی چې هغه ښه دی سیاسي پشتیبانه که زه درته وایم چې یو قاضي صاحب زموږ نه په واضح وایم ده خپل پشتیبانی کوله په ډېر مواردو کې چې موږ خپله مشوره ورکړې په بعضې مواردو کې چې موږ مشوره ورکړې ده د یو تحقیق په نتیجه کې چې دا قانون اساسي قانون باید پلی شي دغه مجلس وزارت وړاندې کړي مصوبه د مجلس وزارت د تطبیق دپاره اخیستې ولې کله چې بیا تطبیق دپاره هغه نظر زموږ تللی تر اوسه پورې بې تطبیقه پاتې دی. اما په دغې کې چې راواخلو تنویر د جامعه کې موږ تقریبا په ټولو ولایتو کې په مرکز کې کانفرانسونه او سیمینارونه دایر کړي مګر هغه بسنده نه دي هغه ځوابګوی نه دي په پراخه توګه دا صحیح دی. موږ 2 میلیونه اساسي قانون عملا توضیح کړي چې ولس ته رسېدلي اما خو هغه بیرته دا غواړي چې دا متن څه وایي او زما هیوادوال په دې پوه شي دا اوس ماته څه راکي دغه توضیح شوي دي خو له هر چا سره ده ما مخکې هم ورته اشاره وکړه چې ډېر ښکلی کولای خولي شکل باندې دا خو تطبیق ستونزه لري کامل قضیه تطبیق کې څه باید وشي او څه شوي دي دا یو بل پښتنه دی واړی کبه وره دواړه ته ان شاء الله تاسو یو ځای تطبیق فلان دا سیاسي اراده باید چې نشته سیاسي اراده باید قوي چې نشته دا باید ومنو چې سیاسي اراده نشته کوي دا اجرات تاسو خواستنو سو ګوري په دغه نوی دولت چې موږ تاسو خوندان شي د شروع د انتخاباتونه چې موارد اساسي قانون حرکت کیږي تر اوسه پورې ته یو مورد راوخه چې هغه د اساسي قانون په چوکاټ کې تر سره شوی زه خو یو مورد هم نه یم په د نوي حکومت په برخه کې راځو چې څومره قانون پکې مراد شوی ده په دې برخه کې راځو قسم رو موږ سره پلي کړه قسم صاحب سره مشه میره باندې بله استاد هم سلامونه دغه تعدیل یا مصوبه د ولسی جرګې چې ارتباط دوه طبیعته باندې صادره کړې ده و قانون اساسي کې تعدیل د صلاحیت د لوی جرګې دی او څنګه چې هغه ولر صاحب هم په دې ارتباط باندې چې قانون د چاکو لاستی زورور په لاس کې ده دقیقه خبره ده جناب استاد په دې ټول پوه دی رګ رګ پوست وجود یې ټول قانون دی ولی وقتی چې په دې موږ په جامعه کې متاسفانه قرآن شریف نه تطبیقیږي هغه وزیر د حج اوقاف د 2 میلیونه ډالر سره د خدای د کور نه وتښوه انګلستان ته. اما اوس دا خبره ده چې دا مصوبه تر کومه حده پورې قانوني وجه لري آیا دا قابل د دې ده چې مطلقا مغایر د قانون ده او حتی مادر بدون د لویې جرګې چاغه په څو حالات کې چې یو محافظت لري د مور د یو تعدیل دی چې په کې مشخص تذکر راغلی دی نو د جلال قاضي صاحب نه به خواهش ده چې په دغه مورد باندې چې دغه مصوبه څومره غیر قانوني ده او هغه ماده 72 هم صحت لري چې وکیل دغه صلاحیت لري چې رد یا قبول شي ولې دا چې دوی دغه سیاسي فیصله کړې ده فکر کوم چې دا خلاف د قانون ده او خلاف د ټولو ارزښتونو نه ده. ډېره زیاته مننه کوم قاسم صاحب مهرباني قاضي صاحب دا دویمه ماده دوه مطلب لري یا دوه پاراګراف لري. اول قسمت وایي چې یو ځینی تابعیت باید په دویم قسمت کې بیا اختیار ورکی واک ورکی ولسی جرګې چې ولسی جرګه کې چیرې دویم تابعیت قبلي زه فکر کوم دا یو الستیکی شکل د قانون دی چې زما پیشنهاد وړاندیز مې دی چې کله که اساسي قانون کې تعدیل راځي دا باید مطلقاً په همدې عبارت راشي چې یو ځینی تابعیت باید ولري
ځکه په تجربه کې مونږ او تاسو دا ولیدل چې هغه څوک زمونږ ورونه دي، زمونږ سترګې تورې سترګې دي، خو په عمل کې ثابت شوه چې د دوی کړه د دوی هغه څه چې تر سره کړو به نتیجه د استفاده د همدغه حالت نه و. نو زما خپل پیشنهاد دا دی چې یو تابعیت باید وي که څوک غواړي چې د ملک دی او د ملک پورې اړه لري، نو ژوند او مرګ دواړه باید د ملک پورې اړه ولري. دا چې دلته هغه خپل سرونه د لاسه ورکړي، هغه آیا افغانان نو دا چې اوس دلته دا اول نه تر اوسه پورې ډېر امکانات ورته و چې لاړ شي، چې نه دي تلي دا د دې وطن دغه دي. خو صحیح دی، سختي په سړي راځي، سړی چې خپل وطن غواړي، د خپل وطن ښېګڼې غواړي، د خپل وطن پرمختګ غواړي، دا ټول مشکلات به ولسی جرګې دغه مسوبه و څومره قانوني یا څومره غیر قانوني دغه چې دوی وایي چې یو ځینې تابعیت باید د دوی صلاحیت دی او دوی صلاحیت نه استفاده کوي شي، دا په اساسي قانون کې په ډېره بخښنه د زما دوست نه چې دا اساسي قانون تعدیل نه دی، بلکې اساسي قانون دا اختیار ورکړي. ډېره زیاته مننه کوم. بیا هم یو اړیکه لرو. حاجي صاحب مسافر له موږ سره په لیکه کې مهرباني ګرانه. سلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني ګرانه. مهرباني شکر. سلام علیکم تاسو مې د باه استاد دې دین کوته. وعلیکم السلام. زده اساس مېرمن جنان د ټول مختنه لارم. آیا ساته د تزهیت تجربه د قانون اساسي وي؟ آیا د جنان قاضي مو وخت قانون اساسي فایته د شوه ده؟ تاسو مسؤلیت نه دلودو یو خبره. تیر پارلماني انتخابات چې شوي دي هغه ټول خلاف د قانون. آیا تاسو یو مشوره مشور کولی چې دا خلاف دي؟ آیا دا اوسنی حکومت د خلاف قانون جوړ شوی دا درسته ده؟ بله. ډیره زیاته مننه کوم. د کرزی صاحب حکومت کې هم ویل چې څومره قانون تر پښو لاندې شوی په دې 1400 کلونو کې. د ټاکنو مسله تاسو مخ کې یاده کړه، مهمه مسله ده. تاسو ویل چې لاواله تر اخره پورې قانون پکې نه دی پلی شوی او تر پښو لاندې شوی ده. تاسو مشوره ورکړئ. د رښتیا هم د ورور پښتون هم دغه و چې څومره مشوره هم ورکړئ په دې برخه کې. د شروع د کرزی صاحب په وخت کې راځي چې اساسي قانون دا صراحت لري چې انتخابات باید د پنځم کال په جوزا کې نوې رئیس جمهور باید وټاکل شي. معنا دا چې په خپل ځای چوکۍ باید کینی، خو دیرشو نه تر شپیتو ورځو کې باید دا پروسه تمام شي. چې هغه درې دیرشو شپیتو راواخلي نو تقریبا د حمل میاشت راځي د پنځم کال. په دې رابطه باندې موږ مصوبه صادره کړې چې رئیس جمهور تم دا لیږلې او شورا تم لیږلې او کمیسیون د انتخابات نه په مغه وخت کې چې باید مطابق د اساسي قانون انتخابات په خپل وخت کې شروع شي. کرزی صاحب په مغه وخت کې فرمان صادر کړ چې مطابق د اساسي قانون باید د انتخابات په خپل وخت کې ترسره شي. اما روس دغه مداومات تستویل شي یو عامل د نقض د اساسي قانون بهرانيان دي. بهرانيانو د فشار په کمیسیون د انتخاباتو راوست چې موږ پیسې نشو درکولای، موږ تخنیکی امکانات تاسو نشو برابرولای او په دې وخت کې موږ لپاره ناشونی ده. چنان چې اوس هم دا خبرې دي چې د شورا انتخابات په خپل وخت کې وشي که به ونه شي، نو دغه هغه ستونزې دي چې واقعیتونه دي باید ومنو. اما دا چې بیا موږ دا څومره تعقیب کړه دا کوي شي چې دا ورور زموږ هماغه کتاب چې اوس هم نشر کړی دی هغه ولولي. دا چې کرزی صاحب په دې رابطه څه کړي دي زه دې شاهد یم چې څوک راته کمیشن د انتخابات را یوه ډېره لویه نیوکه چې په ښاغلي کرزی باندې وه هغه دا وه چې تر ډېره حده پورې تاسو ویلي چې د اساسي قانون نه دی تر پښو لاندې کړی، خو داسې ویل کېږي چې ډېره نیوکه پر همدغه ده هغه مصلحتونه چې ده په پام کې نیول تر ډېره حده پورې دیدل عمل شوی و چې ګویا اساسي قانون تر پښو لاندې شي. یو مثال که هغه بهرنی اړخ هم لري، یو له وزیرانو څخه چې د بهرنیو چارو وزیر و ولسي جرګې هغه ته د رد رایا ورکړه، خو هغه بیا پاتې شو شپږ تر څو میاشتو پورې هغه سرپرست پاتې شو. ولسمشر هم ښایي پی ټینګار کړی وي، خو یو له هغو هیوادونو څخه چې دای طبیعت دلو دغه ویل که چیرته دای په وزارت کې نه وي موږ خپل مرستې بندوو. فکر نه کوي چې بیا هم هغه مصلحت په پام کې ونیول شو چې اساسي قانون تر پښو لاندې شو؟ زه دا درسره منم، مصلحت درسره منم چې مصلحتونه وو او د مصلحتو اثر په قانون پلی کېدو کې دا یوازې خبره. خو بیرته چې راشي چې اساسي علت د مصلحت څه دی،
یو قوی برخه د دې مصلحتونو مغوی خارجي دا فشارونه چې دا به کې دا باندې کدل ته تاسو مخ کې اشاره ورته وکړ چې یو علت هم همدغه ده چې د اساسي قانون د پلی کېدو په وړاندې باید سیاسي اراده وشي. که سیاسي اراده و، آیا بهرنیو به دا اجازه ترلاسه کړې وه چې مداخله یې کړې وه اساسي قانون یې تر پښو لاندې کړی وه؟ په هر حد کې چې سل په سله د افغاني منافعو باندې اتکا شوې وه او په نهایت کې موږ تاسو مسلمانان یو په خدای مې تکا کړې وه چې خدای هڅه چې راکي هغه څوک اخیستی نه شي، هغه چې رانه اخلي هغه څوک راکوی نه شي. بیا ستاسو خبرې پلوي زه کوم چې خامخا قانون پلی کېږي. یو بله خبر هم پیدا شوه، نو تر ډېره حده پورې چې اساسي قانون تر پښو لاندې شوی د هغه د افغانانو مجبوریتونه وه. یعنی یو قوي عامل همدا و چې افغانان مجبور شوي دي او مجبوره کېږي، همدا اوس مجبوره کېږي چې تاسو یاست. ولې خو یو څوک راته وایي چې د کور ران کړه، د کور خاوند زه یم، سوال ما ته راځي کېږي چې زه مې کور خپل وران کړم که یې جوړ کړم. که داسې کور ورانول زما د پاره ښي، خدای دې خپل کور وران کړي، ملامتي بیا په موږ کې ده. ملامتي په موږ کې ده چې کور زموږ دی، موږ باید خپل کور په هر قیمت چې جوړ کړی یم ولې مې پرېښودی چې نور راباندې وران کړي، یا ولې د نورو خبره ومنله. دې دپاره موږ براعت نه لرو، یو هم نه لرو. ټول په دې کې واقع استو دا چې بیا به ملت سره کوم محاسبه کوي. هغه بیا هم یو اړیکه لرو ستار زدران صاحب موږ سره په لیکه کې. زدران صاحب مهرباني په لنډو خپل نظر وایي، وخت مو ډیر لنډ دی، خبرې ډیرې پاتې دي. السلام علیکم. اول خو خپل سلامونه تا ته او قاضي شیر ته وړاندې کوم. وعلیکم السلام. ګوره دی وزیر پاک لای لیکلي دي چې باید دای او خل مهرباني دواړه افغانان وي. اوس د دوی کار په خارج کې مهرباني هم خارج ته به تحفیظ شي. دی آیا دا څنګه کېدای شي؟ دا یو موضوع. دویمه موضوع دا چې یو څه د پنځه سمه ده، یو څه د پنځه سمه ده، د قانون اساسي وایي هر هغه څوک قاضیانو کې، په څرنوالانو کې، په ملي اردو کې او پولیسو کې چې د بند غړی وي هغه د دې غړی نه شي کېدای. ډېر کسان داسې دي چې ګوندونه لري. آیا وزیر جوړېدای شي د وزارت داخله، وزارت دفاع او امنیت؟ ډېر زیاته مننه کوم صدران صاحب، ستاسو نظر موافق غزه معلومات او ارکیوی قای صاحب. د کورنۍ پړه هم همدغه سره غلی چې وزیر کې کورنۍ تابعیت ولري، دا وزیر کې دی نشي. یو دا ستونز مونږه دا ده چې د خپل تاریخ په نظر کې نه نیسو. که د افغانستان نن تاریخ ته پام وکړو، د افغانستان د پخواني قوانینو یو دغه دا و چې مامور، بعضي مامور خاصتا په هغه مهمو برخو کې چې دی که خارجی خزه ولری د ادارې نه منفکی. یو وخت ما په یاد دي چې زمون زنی صاحب منصبان چې ترکیه ته تلو، هلته ودونه کړو، بیرته چې راغله بیا په اردو کې ونینیوه. بیا دوی راغله کابل پوهنتون کې استادان شو چې اوس یې ګمان کوم یو دوه کې پاتې د دماغ اثرو. په وزیر خو قطعی وزیر که خارجی خزه به درلو ورده، آقا از کل وزیر نشو مقرره دلی. ولی خدا دست یه حالت باندې تبدیل شد چه بیاز ما پیاد دی چه ده کمونستانو پا اول مرحله که بده باندې افتخار کهو چه خارجی خزه لرم. دغا فرهنگ رو رو دی حتی را ورسیده چه وسیم گوره وسی خپل حتی که طبیعت ولی مشکل نشته. وسی بعضی افغانان متاسفانه ده وسیلی پشکل چه زی و مقام تا ورسیم خارجی خزه کی واده کی ورسره. نو دا د وطن لپاره قصه وخت ډیر لاندې د اوسنۍ حکومت تاسو څومره د اساسي قانون پر بنسټ باندې ولاړ حکومت ګڼي دا کنه دا؟ یعنی ارقام شروع شوه خو دی خپلم به پویږي، ټول به پویږي چې په اساسي قانون کې تعریف نه لري. اما زما وړاندې دا دی چې باید قانون طرف لاړ شي او قانون من حرکت وکړي. څنګه بلاړ شي قاضي صاحب؟ قانون په چوکات کې زموږ د اساسي قانون خلاف حکومت جوړ شوی، دولت جوړ شوی ده، نو څنګه به اساسي قانون پر ولاړ شي؟ نو اوس دوه خبرې دي چې دا در سره منم. آیا فارسی دغه هم دی چې خشت از اولګر نهاد معمار کش تا سرایا میره و دیوار کش؟ دا در سره منم چې اوله خښته خو ورانه شوه، اساسي قانون کې تعریف نه لري. و دوا حالتو ته مونږ باید فکر وکړو چې ورسره عملا مواجیب. یا به وایي چې دا نه، او یا به وایي چې اوس پر راغلی دا باید ښه شي. بیا مصلحت مو په پام کې ونیوه. اجازه راکړه که وایم چې نه،
آیا دا مونږه د ډیر کې وسخه ارزښت دی راځو یا عملی کېدو ته راځو؟ وای چې دا دی نه، نو آیا دا چې نه هغه به مونږ ته څونه قیمت تمام شي؟ آیا مونږ به د امکانات ولرو چې بل د قانون په اساس باندې رامنځته کړو؟ او که دا دی چې بیخي به فقدان د رهبری یا دغه منځته رامنځته شي، د حاکمیت به رامنځته شي؟ وای چې اوس راځه هر څه شوي دا ارزانه دی او دا لږ شونی هم ده چې دا قانون طرف ته لاړ شي. نو بیا مسلحت په پام کې ونیو، خیر که اساسي قانوني مسلحت دا قانوني مسلحت دی چې مونږ وایو دغه ته اوس قانون ډیر نه متضرر کیږي، هلته ډیر متضرر کیږي. ضرر د قانون دی، قانون تضمین کوونکی د منافع د یو ملک دی. په حقیقت کې بیا منافع د ملک دلته کم یو کې ډیره متضرر کی، کم یو کې دا بیا یو قاعده هم ده، کنه فقهي قاعده هم ده چې چیرې د دوه ضررو سره مواجه شوي نو اخف به انتخاب ډیره زیاته. من کوم قصې په دې لچې روس تل دې خصاصي قانون پلي شي او مصلحت په پام کې ونیول شي. درنو لیدونکو له تاسو هم یو دنیا مننه کوم. له عام افغانانو څخه هیله دا ده چې اساسي قانون پر ځان باندې پلی کړي، تر څو زموږ چارواکي له موږ څخه زده کړي او اساسي قانون پلی کړي. تر بیا هم پلو یو بلکونکي چې څنګه تلاش پرم خاله او سوکاله اوسي.